تازه خبر ولسمشر غنی د طالبانو له حکومت څخه ملاتړ اعلان کړ. تازه ولسمشر غنی څه ویلي دي، د طالبانو په اړه یې څه ویلي دي، جزئیات ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی په خپل تازه پیغام کې ویلي، غلام محمد اسحاقزی نن ورځ په داسې حال کې د ملګرو ملتونو غونډې ته وینا کوي چې تر شا یې هیڅ حکومت او ولسي ملاتړ شتون نه لري. نوموړي دغه پیغام نن د دوشنبې په ورځ د اتلې پر 15 خپور کړی او ویلي دي نړیوال د دې پر ځای چې د افغانستان د ملت څخه لرې شي، باید د اوسني حکومت سره تعامل وکړي، د دوی سره مرستې وکړي، د افغان ولس کنګل شوې بودیجه ورکړي او په رسمیت یې وپیژني. ولسمشر غني زیاته کړي، د یو تاریخ حقیقت دی چې موږ او زموږ پخوانی کابینه په افغانستان کې یو سلنه واک هم نه لري، خو الله هم په نړۍ کې ځینو هیوادونو پخوانی سفیران او استازي د خپل موخه او په هیواد کې د نوي بحران د رامنځته کولو لپاره هڅوي او نړیوالو غونډو ته یې رابولي چې په دې ډول د هیڅ قانون له مخې دوی د افغان ولس او حاکم حکومت استازیتوب نشي کولی. نوموړي ویلي، غلام محمد اسحاقزی نن په داسې حال کې د ملګرو ملتونو غونډې ته وینا کوي چې تر شا یې هیڅ حکومت او ولسي ملاتړ شتون نه لري. نړیوال د دې پر ځای چې له افغان ملت څخه لرې شي، باید د اوسني حکومت سره تعامل وکړي. پخوانی ولسمشر په دغه پیغام کې زیاته کړي، نړیوال باید دا درک کړي که سوله او امن افغانستان غواړي، نو دوی ته د دوی دوستۍ لاس ورکړي، په دښمنۍ یې تر خپل اغیز لاندې نشي راوستلی لکه څرنګه چې په تیرو 100 کلونو کې ورته تجربه شول. نوموړي د خپل پیغام په وروستۍ برخه کې ویلي، کېدای شي زما د نظریاتو سره زما ځینې دوستان موافق نه وي، خو زه تاسو ته معلوم یم چې سپینې خبرې کوم. ولسمشر غني زیاته کړي، نن چې ښاغلی اسحاقزی زما په استازیتوب یا د افغانستان په استازیتوب خبرې کوي، د شرم احساس کوم. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.